دغه څو نوي شعرونه چې د جنګ اوزار دی نه نیزې ښې دي نه زغرې ښې دي په دې رنګین موسم کې ښه مستې سندرې ښې دي چې د عربو د کجوره محترمه ده نو ګنې په خوند ترې د کیمور د غره ګورګورې ښې دي چې د عربو د کجوره محترمه ده نو ګنې په خوند ترې د کیمور د غره ګورګورې ښې دي او د دې جنۍ سره وړونه لږ واده ونه کړي نه خدای رنګ ښکلی ورکړی نه یې خبرې ښې دي د دې جنۍ سره وړونه لږ واده ونه کړي نه خدای رنګ ښکلی ورکړی نه یې خبرې ښې دي دغه نظم درته وایم چې پیغله پوښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي ورونه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دي هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سور نور دا تور ویښته کا زه در سره یم زړه ښه کا د کلي کور غمونه مه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم دغه یو نظم درته بل وایم چې مین د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی مین د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ به خوی ملنګه پکې ګوره جامې به د امزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 پی د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو لکه ګې وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د وروځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي د ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته که یې چرې ښکاري نو نري غونته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جولې دي خدای کو خبرې که یې کولې نو سندرې دي خدای کو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخې آینه د ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جنکۍ یې د پیزار برابر نه دي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جنکۍ یې د پیزار برابر نه دي پتلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانۍ سره لوپټه به یې په سر وي پتلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانۍ سره لوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم که و راځه که خوښه دې شوه کورې را معلوم که و راځه زما او ستا نه نه شي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به بې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب به پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم کوڅه لار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي یو وینم به یې وده ښه یمه مورې زما نه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې ښځې د میندو نه زامن جدا کوي شیخ کېنولي دي په دم ترې نه مرض وباسي او زورور ترې زمرود په رڼا ورځ وباسي شیخ کېنولي دي په دم ترې نه مرض وباسي او زورور ترې زمرود په رڼا ورځ وباسي یو شعر رانه به کېدېږي خو دغه نور شعرونه به یې درته ووایم چې شیخ کېنولي دي په دم ترې نه مرض وباسي او زورور ترې زمرود په رڼا ورځ وباسي میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي د غلا همتا ده د لوړ نه ورله ګز وباسي د پښتنو غیرت تر دغې حده منمه چې په سپق ځمکه د کمزوري رور نه ډز وباسي
که خدای ته پاتې کولې او باران یې کوو د تنورونو د لوګي نه به وریځو باسي که خدای ته پاتې کولې او باران یې کوو د تنورونو د لوګي نه به وریځو باسي منیره ماته د ډاکټر اسرار یو شعر رایاد شي په تنهایۍ کې چې هوا د ور نه درزو باسي ډېره مننه بس دغه اخري دوه درې دوه شعرونه درته وایم ترنم به ګرانه یار ترنم درته دغه کوم